کی اعلان ارواکا دل حج دگروال توتیشا خان محبت پلار بی بی حجی شریفه محبت میرمن انجینیر مسعود محبت او انجینیر محمود محبت زامن وگما محبت انگور دیپلوم انجینیر عمر خان محبت ارواکا دلی شا خان محبت حجی میرویس محبت او ډاکټر محمد طارق محبت ورونه د ښوونې او روزنې د وزارت پخوانی معین ډاکټر محمد عمر محبت او حجی سید عمر محبت د تر زامن سید محی الدین امیر شاه ولی امیر او سید شاه امیر او کیگان د محبت او امیر د کورنیو پاتې ټول غړي د ارواښاد الحاج انجینیر ټولنیز دینی مطبوعاتي نومیالي ویاړمن ملي شخصیت مجرب اماتور اکاس او افغان لیکوال محمد ګل محبت د مړینې له کبله خپلو دوستانو خپلوانو خواخوږو مینهوالو پلویانو او ټولو هیوادوالو ته خبر ورکوي چې د ارواښاد د جنازې لمونځ د دوشنبې په ورځ د اکتوبر په 15مه نیټه د ماسپښین په 1 بجې د کونیهو ماونټن سیمیټري په هدیرې کې ادا او جنازه یې په یاده هدیره کې خاورو ته سپارل کیږي. د فاتحې مراسم هم په یاده ورځ او نیټه د ماسپښین له 2:30 بجو د مازدیګر تر 15 پورې د اسلامیک سنټر آف کونیهو والی په جامع جومات کې ترسره کیږي. الله پاک جلالا شانوه دې ورته د فردوس جنت ورکړي. مهربان او زړسواند روح خاد او نیکه یادونه د کورنۍ د غړو او دوستانو په زړونو او ذهنونو کې تلپاتې ژوندۍ او خوندي اوسیږي. انا لله و انا الیه راجعون. د دعا لاسونه پورته کوو چې مرحوم مغفور انجینیر صاحب محمد ګل محبت خدای رحمت کی جنتونه دی خدای ور نصیب لري. محبت صاحب ما له ډیرو کلو پیژند په یو محترمې کورنۍ پورې منصوب خپله ډیر یو شریف دیندار تعلیم یافته شخصیت و لیکوال و رښتیا هم ډیر دیندار یو شخصیت په اجتماع کې هم محبوبه یو چهره وه. په ما ډیر ګران د افغان پیام تلویزیون برنامه جوړونکی و او ډیر ښې خپرونې کولې خلکو ورته دعاګانې کولې. خدای دې په ده رحم وکړي د دوی محترمې کورنۍ ته د دوی محترمې میرمنې بی بی حاجی شریفه جانې ته د دوی اولادو ته ورونو ته هر یو ته ګران ورور د موږ ملګری حاجی صاحب میرویس محبت او د دوی نور ورونه او د کورنۍ محترم غړي جناب محترم محمد عمر محبت صاحب هر یو ته زه او د دې تلویزیون کارکونکي ته سلام وایو. امین یا رب العالمین.